زه په باجوړ کې خور په 3 لکه روپۍ خرڅه کړې ومه د هغه ځای نه راوتښتېدمه. بس اوس مې نه رونه کور کې پرېږدي نه مې خویندې پرېږدي. کور مې راله چا راکړی بېکرایي راکړی خدای دې ورڅه ښه وکړي. اوس زندګي ډېره ګرانه ده. ماشومان بې روټۍ موده شي نار نه خور راته جاړي او څه په دغه باندې وده کړم. او زه بیماره مې یم خبرې مې سمې نه شمه کولی. د زړه زور مې نشته دی. دې ماشومانو ته ګورم نه مې په تعلیم وکړو هېڅ هم نه وی. ته ځایي د کوم ځای؟ زه ځایي د زیم یم د زیم نه واده شوې یم. او کوم ځای کې خرڅه کړې وې؟ په باجوړ کې خرڅه کړې ته وم. د هغه ځای نه بیا څنګه راغلې؟ بس سړي به راسه والټه کول دې ماشوم سره به یې والټه کول وایي دا نشم ساتلی دا پردی زوی دی دا نشم ساتلی دا ولېږه. بس ما خو خاوند د دې ماشوم دپاره کړی و. بس بیا ترې رالم خپل وطن ته دا ماشومان مې هم ترې راوسته. څنګه چې خلک دویم واده کوي یا دا ژوند یې څنګه؟ بس دویم واده خو چې څوک کوي هسې غول بخوري چې څوک دویم واده کوي. که څوک زما د اواز اوري چې دویم واده خو د سره ونه کړي بس هغه ماشوم کو یو یو کو دوی چې هغوی ته زندګي تېروي بس ښه په دغه باندې. او بیا چې د خپله خور خرڅوي نو په دې سره نو بس خپله خور راته خدای دغه کړله وایي مونږ تا له طلاق اخیستی دی او زما دونه پیسې لګېدلي 10,000 هم نه وې لګېدلي خو هغې ډېرې یادولې بس بیا یې خرڅه کړم پرې په څو لکه؟ په 3 لکه. څومره وخت یې هغه سره تېر کړ؟ 9 کاله مې ورسره تېر کړل 10م شروع. او د خاوند عمر دې څو؟ د هغه 10 اتیا کاله عمر و په هغه وخت کې. او ستاسو عمر؟ زما 15 کاله عمر دی وسو. او هغه ټایم کې دې څومره عمر و؟ هغه وخت کې خو ما مې لږ و ځکه چې 15 کاله عمر مې وس دی. چې واده شوې ته؟ اوس مې 15 کاله عمر دی شروع دی.